بسم الله الرحمن الرحیم د کمپیوټر مضمون د اکسل پروګرام دریمې برخې ته بیا هم ښه راغلاست. په دې برخه کې موږ تاسې په ده باندې کار کوو چې څنګه دلته ډیټا انټری کیږي، یعنی معلومات څنګه لیکل کیږي په اکسل شیټ کې، او بعد دغه نه په فایل باندې غږیږو. ښه، اکسل لکه وورد غوندې داسې نه ده چې په ده کې موږ پاراګرافونه متنونه ولیکو او متنونو ته مختلف ډیزاین ورکړو. دلته هم کولی شو، خو اکسل له جدولونه جوړ سوی ده، یعنی په اکسل کې ډیر محاسباتي او ګرافیکي کارونه لکه د چارت جوړول، د جدولو جوړول، په دو باندې محاسبه کول، دغو ته موږ وایو یعنی محاسباتي. اوس که کوم بل پروګرام کې موږ کار وکړو لکه چې زه دلته ورته وایم چې نوټپاد، که زه ورته وایم چې په نوټپاد کې یا په کوم بل پروګرام کې موږ کار وکړو، یا ښه دلته ورد خلاص کړم یورې. که په ورد کې موږ همداسې جدولونه جوړ کړو لکه چې دلته جوړ کړی و اکسل کې، ورد کې که موږ جدول جوړ کړو، یعنې نتیجه نه راسوي، یو څو تیبله سلیکټ کړو په دې ډول. دلته ورته ووایو چې نیم دی، کس یې بل دغه نه د څه شی جاب یا وظیفه دې دی، او بل دلته یې دی سالري، او د سالري نه معاش نه بیا کوم هغسې د دو باندې، خو یو تکس هم وي، تکس او د تاکس اماونت یعنی مقدار د تاکس، او په آخره کې سورت وایو نیټ سالري یعنی خالص معاش ته څو پاتې کیږي. سالري که اکسل کې موږ داسې، که په ورد کې یا په بل پروګرام کې موږ داسې یو جدول جوړ کړو، ورته وایو چې دا کس څوک ده، دا احمد ده، ای دا وظیفه چی شی ده؟ وظیفه ای ده دا منیجر ده، یعنی مدیر. سونه معاش اخلي، ورته وایو چې دا 15000 افغانۍ معاش اخلي. تاکس په ده باندې سونه راځي؟ تاکس په ده باندې 15%، 15% په ده باندې تاکس راځي، او یعنی 15%. ای دا اماونت محاسبه کول همداسې نور، یعنی اې د سونه اماونت پاتې کیږي، دا باید محاسبه سي، او د نیټ سالري یعنی خالص سالري. اوس په ورد کې داسې موږ نسو کولی چې په اسانه طریقه دا محاسبه کړو. دته ضرورت په دې پیدا کیږي چې موږ له کلکولیټر نه کار واخلو، یعنی ورته وایو چې سونه معاش ده، اې د معاش ده 15000، 15000 اې د معاش ده، او ده باندې تاکس سونه راځي. تاکس یعنی 15% ضرب په 15 کې، او تقسیم په 100%. اوس مساوي دلته د باندې سونه تاکس راځي، د تاکس اماونت 250 افغانۍ، 250 افغانۍ په د باندې تاکس راځي، او د نیټ سالري سره هم لاسته راځي. نیټ سالري ته به داسې وری وایو چې ای دا ټوټل معاش سونه ده، ټوټل معاش یې دلته ولیکئ، سونه ده 25000 افغانۍ، 25000 افغانۍ منفی 100، 250 افغانۍ، یعنی ټکس د دولت مالیات نه راوباسي. دته څو پاتې کیږي؟ نیټ سالري 23250 افغانۍ، یعنی 23250 افغانۍ دته نیټ سالري پیدا کیږي. که داسې بل څوک یې لکه ولي به یو ټیچر یعنی معلم اوسي، ولي ټیچر یې د معاش سونه یې د معاش کوي 18000، ده باندې سونه مالیه راځي. بیا هم کلکولیټر ته راسئ، همداسې یو حساب ورته وکه، یعنی په ماشین حساب کې حساب ورته وکړئ چې د سونه مالیه راځي، او په د اخري یعنی تصفیه سوی معاش سونه ده، یعنی ډیر وخت غواړي. که داسې یو جدول موږ تاسې راسو په اکسل کې جوړ کړو.
اکسل کې کله چې یو جدول موږ تاسو جوړ کړو نو اکسل ورډر موږ ته اسانتیا به جوړ راو اوس دلته زه وایم چې دا څوک ده دا یو نیم ده بلې جاب یا پوزیشن و جاب بل چه و ایده سالری یعنی معاش او روز تلغنه چی شده سالری پس یو تکس هم گرده تاکله و او در تکس نو روز تا اماونت هم مرده لیوست یعنی ایده مجموعی معاش سونه او ارتبال میگه لیوست نیت سالری یعنی خالصه ایده خالصه معاش نیت سالری ورته لیو سیدا څوک ته ورته لیو احمد دا وې د وظیفه چې شاید د وظیفه مرته لیو سی منیجر دا او د ماش سره و مرته لیو سی 25 زر افغانی ټاکس په د سونه راته 15% اې د دې اماونت معلومول اې د ټو د نیټ سالری معلومول دا لري په اسانه طریقه باندې کی څنګه دلته موږ تاسو ورته وایو چې دا پروګرام راځي او ښه اماونت سره رقم معلومیږي یعنی ډېر په اسانه طریقه تاسو په دې فرمولا بار کې ولیکئ چې مساوي دغه خانه ضرب دی دغه خانه او تقسیم دی وشي په سلو خپله تقسیم کیږي نو اوس ورته وایم انټر هماغه 250 افغانۍ ډېر په اسانه باندې کلکولیټر ته بیخي ضرورت نه و نور هیڅ شي ته هم ضرورت نه و او نیټ سالري نیټ سالري دغه خانه بیا راسېده ته فرمولا بار ته ورته وایم مساوي څه ورته وایي مساوي یعنی دغه خانه منفي دغه خانه تاسې ته نیټ سالري درکوي د وخت هم موږ دلته پیدا که چې 23,500 افغانۍ اوس هم همدا 23,500 افغانۍ دا که تاسو ډراک کوئ لاندې داسې کاش کوئ نو اتومات ډول تاسو ته نور هم یو جدول جوړ شوی دی اوس زه ورته وایم چې ولي ولي او بل کس دی د نوم د ده وظیفه هم د ټیچر ده یعنی ټیچنګ چیچار ده و یه ده ماش سونه ده و توایی و سی ده حتی لزره اوانی ماش اخلی و ده بانده سی تکس رازی حقه حتی فیصده ده او یه ده کم اماون ده حقه سی که گی خه ده خانم هم ده سی را کش که ده دیش بوری و تو ما دول خبله ده که گی یعنی سوار لسه و سلو یک تاوانی کم ده سی پا دیر دول بانده دیر نمون و نور همی تاسی کولای سی تاسی دیر پا آسان اما سی مخ که مگیلی و لکه مگیلی و سی اکسل محاسباتی پروگرام ده نو دلتا محاسبی دیر پا آسان باندی او دیر پا راحتی سر محاسبات تر سر کی گی داو دا دی برخی یعنی دی منگو تاسی دیتا انتوری سنگ کولای سو دلتا معادله فرمول ولی کودا و روز پا فرمول و پا فنکشن که مگه دیر خبری پده بانده که خو پلندو که سی سو فرمول یا سو فنکشن دل تا دیر استعمالی گی هاگا که دی سی زده و رو وایم سی یو سم ده ده و روز هم مگه درس وایو سم ده افریج ده ده دیر کارول کی گی که مگه تسلا خونه پده برخه کی مخیل دین سی ادو اصلی قسمتو تا وارسو ده بانده درس تشریح سی پلان دو در توایم سام یعنی اوتومات جمع کول افریج دی معلومات و اوسط رایستل کاونت دا که دید لدن همونگا کار واخلو کاونت ایده کاونت ایده انده سی زینی نور هم که ده سی پکار سینگ اوریج کاونت یعنی حسابول دیده خونو یا دیده سیلونو کاونت ای هم یعنی که نمبری و که تکس دی مگو تاسی تا ده حسابی شه اوست دلتوائی ما سی
بعد د دینه دلته مونږ یو جدول جوړو او جدول دا سی یو جدول ورته جوړ کو رنی یو معلومات دلته لیکم کابل کابل معلومات دلته لیکم ورته وایم سیدا اتومات ټاکسی دونه معلومات مونږ ولیکه اوس لارج سو فایل باندې فایل مینیو اور برخه دلته انفو د انفو یعنی معلومات دلته تاسو ته خی شي کوم پراپرټیز کوم مشخصات د فایل سایز او یوزر څوک ده په کوم تاریخ او ډیټ باندې دلته ټول معلومات شته دي بعد د نه په دغه قسمت کې پروټیکټ ده یعنی ورک بوک ته تاسو کولای شئ چې پاسورډ یا پټ نوم ورکړئ چې هر څوک یې ونسی کولای هغه خلاص کی دلته ډیر نور برخونه هم ستا لکه مارک از فاینل انکریپت ویت پاسورد اند پروټیکټ کارین شیت او پروټیکټ ورک بوک سټراکچر ښه مونږ تاسې اوس په یوه شیټ کې یو شیټ ای دلته د باندې راځو اوس خو دلته مونږ کولی شو ایډیټنګ وکړو نور هم کارونه کولی شو خو دلته په لنډ ډول ورته ورې راځم وایم چې پروټیکټ ورک بوک مارک از فاینل د تاسو هغه ورک بوک چې کوم ده هغه باید سی یورې هم سیف سی ورته وایم سیف کنسل بیا ورځو خپله شیټ ته ښه سیف یعنی ذخیره کول د دې فایل د دې ډاکومنټ چې تاسو جوړ کړی ده د څو طریقونه کېږي یو له دې جنه یعنی کویک اکسس ټول بار نه په دغه بټن باندې کلک کوي دا خپله سیف کېږي بل فایل منیون را سی او لدی جین ورته وای سیو یعنی ذخیره وزور ته وای مسیو بیا پس په د باندې نور هم غږی او لدی جین د موقعیت یعنی دستینیشن انتخاب کوي زور ته وای بوک فور سیده او ورته وای مسیو او ذخیره سی موږ ته څه هدف دا وای سی پروټیکټ یا دا پاسورد واخلي مارک از فاینل مطلب دا دا سید دواندې اوکی یعنی کله چې موږ تاسو یو جدول جوړو او وغواړو چې ځینې وخت هغه مارک از فاینل یعنی هغه تکمیل سوی تکمیل سوی موږ کولی شو دغه ته ورته ووایو چې مارک از فاینل هغه جینې سلیکټ کړو یعنی بیا نو په اسانه دلته په کې دې ونیسي او ځینې وخت په دفتر کې موږ کار ډېری سره لدینه سی جدول نم جو کړی دا او محاسبین نس جو کړی دی مرکز فاینل ورته وای زکه چې کېدای سی اما سی یو د کیبورډ یو بټن د موږ نه پرس سی فشار ورکول سی او نور معلومات په جدول کې داخل سی دا لپاره موږ مرکز فاینل وای اې دی لپاره سی لدې حالت نو وزي یو دلته یو اپشن دا اډیټ انی وی یعنی دوبان سکلیک وکړئ بیرته تاسو اوس کولی شئ اډیټنګ پکې وکړئ او بله لاره یې هماغه داسې لاړ شئ بیرته دوباندې کلک وکړئ هغه د مارک از فاینل نه بیرون راوځي بله برخه یې پروټیکټ انکریپت ویت پاسورد ښه یعنی ورک بوک ته تاسې یو پاسورد یو پټ نوم ورکوئ دلته زه ورته وایم پاسورد غواړي ورته وایم یو یعنی یولس اوکې ورته وایم بیا له مانم دا پاسورد غواړي ورته وایم صحیح ده اما مې تکرار کړو ورته اوس تاسې ګورئ موږ چې کوم ورک بوک وو هغه پاسورد از ریکوایرد ټو اوپن دس ورک بوک اوس تاسې دلته بیرته راسئ د کیوري کنټرول اس سي او له دې نه موږ تاسې خارج شو دغه فایل موقعیت چیرې وه بوک فور دا پر سټاپ کې و دا که زه خلاص کوم نو مخکې له دې نه چې هغه خلاص شي دلته نو ښه مخکې له دې نه چې هغه خلاص شي دلته له موږ نه پاسورد غواړي درته یو دا بل شیرت ښه دا هماغه فایل نه ده ښه اوس دغه موږ د اکسل فایل خلاصېدو دی را پخوانی بند کوم چې دلته ښکارېده ورته وایم لون سیف او بل برخه دلتا سی موتا سی ولی د یو انکریپت پاسورد کا واړی سی د پاسورد د منځ یو سی بیرته تل تراسه او د پاسورد ورته ټایپ کړي اوس یعنی لدی جن د پاسورد لري کړي ډیلیټ کړي او اوکی ورته وای اوس دا د انکریپشن بیرون راووت
بعد دغه نه تاسو کولی شئ چې پروټیکټ کرنټ شیټ یعنی د موږ تاسو په اکسل کې څو شیرونه موجود دي دلته راسي وګورئ یو شیر دی کېدای شي یو بل شیټ هم اضافه شي کېدای شي بل شیټ هم یعنی موږ اصلي شیر دغه داسې موږ دلته معلومات لیکلی دی غواړو چې دغه شیټ پروټیکټ شي یعنې پاسورډ واخلي له دې چې نه ورته راسئ او سلیکټ کړئ پروټیکټ کرنټ شیټ دته یو پاسورډ ورکړئ زه ورته وایم یو یو له دې نه تاسو کولی شئ چې کوم لاسرسی نورو کسانو ته ورکولی شئ سلیکټ لاک سیلز یعنې کولی شئ سلیکټ یې کړي ولې نور کار ایډیټ ډیلیټ او فارمت ورکول نشي کولی شئ فارمت هم ورکړي ورته وایو اوکې پاسورډ مې ورکړئ بیا پاسورډ یو یو اوس راسئ په دې شیټ کې تاسو ایډیټ وکړئ نسی کوي چې ایډیټ وکړئ سلیکټ کولای شئ خو ډیلیټ نسی کوي ورته ګورئ زه وایم سی ډیلیټ ډیلیټ ویخي نشته یعنې دا د ډیلیټ غیر فعاله ده انزرت غیر فعاله ده ټول فارمات سیل غیر فعال ده څنګه کولی شئ بیرته له دې حالت نه راووځئ بیرته لاړ شئ همدلته او د باندې کلیک وکړئ او ورته وایئ سی پروټیکټ کرنټ شیټ دلته پاسورډ مو ورکړئ او اوکې دلته بیرته راسئ او چې ورته وایئ کرنټ پیج پروټیکټ کرنټ پیج شیټ د دې نه راسئ ورته وایئ سی ان پروټیکټ شیټ سلیکټ کړئ او پاسورډ ورکړئ اوکې اوس ان پروټیکټ سره تاسو کولی شئ ډېر په اسانه دلته ایډیټ وکړئ د درس پاتې برخه په بله ویډیو کې تر بیا ښې چارې او ښه وخت الله مو مل سه